الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ټو هوم بایولوژي. زما په لاس کې چې دا کوم بوک دی نو دا جنرال ساينس د کلاس 4 کتاب دی. جنرال ساينس د دې اونې دوه چپټر چې دی ما خپل د یوټیوب چینل باندې چې اپلوډ کړی دي او زه تاسو ته دریم نمبر چپټر شروع کوم. زه امید کوم چې دا بس تاسو لپاره او تاسو په کور کې ماشومان یا ماشومان که پرس خدمت د ویډیو ګوري نو دا غو د لپاره چې دا ډېر پیدامن وي. نو د دې دریم نمبر یونټ نوم دی د پکچر تاسو ته راځي د پکچر ته ګوري او زه ته ډیسکس کوم نو تاسو چې پوه شئ. نو په دې کې دا دریم نمبر چپټر دی فود اینڈ هیلث. فود مطلب دی خوراک او هیلث مطلب دی صحت. نو په دې یونټ کې دا خبرې دي چې مونږ چې کوم خوراکونه خورو نو هغه زموږ صحت چې دی هغه څنګه برابر ساتي. که پرس کومه صحتمند خوراک خورو نو زموږ صحت چې دی هغه برابرۍ. که پرس کومه ګنده خوراک خورو نو هغه چې دی مونږ ته بیماریاں لګي. نو شروع کوم چې وی ایټ ډیفرنٹ فودز ایوری ډے. مونږ روزانه چې دی مونږ مختلف قسم خوراکونه خورو. کله سبزیانې خورو، کله غوښې خورو او کله چې دی دالونه شوپړ وغیره دا خورو او چای پکې هم څکو. د هغې نه علاوه all the food that we eat can be divided into the following groups. مونږ چې څونه خوراک خورو نو هغه دغه خوراک چې دی د مونږ یو څو ګروپونو ته تقسیموو. باقي اولنی ګروپ دی کاربوهایډریټس. کاربوهایډریټس څه دي؟ کاربوهایډریټس په دې بریکټ کې ورته لیکل دي شوګرز. یعنې کاربوهایډریټ چې دي نو دا په اصل کې څه دي؟ دا شوګر دی، چینی. مونږ چې ورته چینی وایو. پرووایډ instant energy to our body to perform work. د کاربوهایډریټ د خوراک په ګروپونو کې داسې ګروپ دی چې دا موږ د ټول نه زیاته انرژي راکوي. په کم خوراک کې چې کاربوهایډریټ موجود وي نو د دې ډایجیشن چې دی هغه زموږ په خوله کې شروع کېږي. انرژي چې دی زموږ د خولې نه شروع کېږي، موږ به دقسې کې انرژي راکوي. او د دې کاربوهایډریټ د وجې نه موږ مختلف قسم کارونه چې دی هغه کوو. پوټیټو، الو، ویټ، رایس، کورن and all types of sweet fruits contain carbohydrates. زموږ سره غنم شو، وریجې شوې، وږي شو او د هغې نه علاوه خوږې میوې شوې. په دې کې کاربوهایډریټ چې دي هغه موجود دي. بیا لیکل دی چې can you name some sweet fruits. دا ستاسو لپاره یو کوېسچن دی چې هغه کومې میوې دي چې هغه ډېرې زیاتې خوږې وي، په هغې کې کاربوهایډریټس دي. د هغې نومونه چې دی هغه تاسو په خپله سوچ وکړئ چې هغه کومې دي. ورپسې بیا د خوراک دویم نمبر ګروپ دی، هغې ته موږ پروټین وایو. نو پروټین څه دي؟ فود ویچ کنټین پروټین آر میټ. یاد ساتئ پروټین د خوراک داسې ګروپ دی چې دا زموږ په بدن کې په حرکت کولو کې مدد ورکوي. نو فود ویچ کنټین پروټین آر میټ هغه خوراکونه چې په هغې کې پروټین یو، په هغه کې اولنی څه شی دی؟ میټ، غوښه، چکن، چرګ، ایګ، هګۍ، پلسز، دالونه، ملک، پی، ای ټي سی وغیره. نو دا څیزونه داسې دي چې په دې کې پروټین وي. او د دې علاوه پروټینز شوډ بی ټیکن ډیلی. پروټین چې دي دا په خوراک کې موږ روزانه اخیستل پکار دي بیکاز دے هیلپ ان گروتھ اینڈ هیلینګ اف وونډز. ځکه چې دا په گروتھ کې مدد ورکوي. خاص کر ماشومانو له پروټین چې دی ډېر زیات ضروري نه. پروټین ولا په گروتھ کې مدد ورکوي. د هغې نه علاوه زموږ څه زخمي شي نو د هغې زخم ښه کولو کې مدد ورکوي. پروټینز آر بلډینګ بلاکس اف اور باډي. پروټین چې دی دا زموږ بدن جوړوي، زموږ د بدن په جوړولو کې مدد ورکوي. بلډینګ بلاکس یعنې زموږ د بدن په جوړښت کې مدد ورکوي. دے میک اور فلیش زموږ په جسم کې چې کومه غوښه ده نو دا د پروټین د وجې نه جوړېږي. اور نیلز زموږ نوکونه، هیر زموږ ویښته ایټسټرا وغیره آر آلسو میډ اف پروټینز دا د پروټین نه جوړ دي. یعنې زموږ ویښته شو، زموږ نوکونه شو، دا هر څه چې دي نو دا د پروټین نه جوړ دي. ورپسې بل ګروپ دی پیټس. د خوراک دریم نمبر ګروپ چې دی پیټس دي. پیټس څه شی دی؟ پیټس پرووایډ مور انرژي ایز. دې تاسو چربي هم ویلی شئ ایز کمپیر ټو کاربوهایډریټ اینډ پروټین. پیټ چې دی موږ له زیاته انرژي راکوي. که دا د کاربوهایډریټ موږ له دومره انرژي نه راکوي چې څومره پیټس راکوي. پروټین دومره انرژي نه راکوي لکه څومره چې پیټس راکوي. آیل کم تیل چې دی موږ استعمالو، ګي، غوړي چې کم استعمالو، پینټس دا کم مونګفلي وغیره، ادر نټس یا غوز، بادام وغیره دا، یاک او بیک دا هګۍ چې کم زیړ دی، ملک، پی، بټر مونږ چې ورته مکن وایو، کریم، ملایي وغیره آل کنټین پیټس. په دې ټولو کې پیټس چې دي. بیا د خوراک څلورم ګروپ دی ویټامینز. ویټامینز یاد ساتئ. ویټامینز چې کله مونږ په خوراک کې مونږ ته میلاویږي نو زموږ د سترګو نظر چې دی هغه د ویټامینز د وجې نه تیز وي. ویټامینز آر فاوند موسټلی ان فروټس. ویټامین چې دا زیاتره په میوو کې اینډ ویجیټیبلز په سبزیانو کې. دے آر ریکوایرډ فار پراپر گروتھ اوور باډي. که فرض که مونږ ووایو چې زموږ جسم دی په صحیح طریقه باندې ګروتھ وکړي، یعنې په صحیح طریقه دی چې دی هغه غټ شي نو موږ له ویټامینز پکار دي، خاص کر ماشومانو له. او دې نه علاوه
they are very important for keeping our body healthy. او زمونږ جسم چې څنګه صحتمند ساتلی کېږي مونږ وایو چې زمونږ جسم چې دی هغه صحتمند دی، نو موږ له پکار دي چې مونږ فروټس ویجیټیبل چې دی زیات خورو، د هغې د وجې نه مونږ ته ویټامین چې دی هغه میلاویږي. بیا 5 نمبر ګروپ چې دی د خوراک نه هغه دي مینرلز. مینرلز څه دي؟ جسٹ لایک ویټامینز د ویټامینو په شان مینرلز آلسو هیلپ اس ګرو. مینرلز زمونږ مدد کوي چې مونږ چې دی ګروت وکړو، مطلب مونږ چې دی لوی شو، ډیولپ زمونږ جسم دی غټ شي اینډ سټے هیلتhy او مونږ دی صحتمند پاتې شو. The body uses minerals to perform many different functions like building strong bones and teeth. دا غینه علاوه زمونږ جسم چې دی زمونږ جسم چې کله مینرلز اخلي نو مینرل دا چل کوي چې زمونږ هډوکي او زمونږ غاښونه چې دی د دې سره مضبوطیږي. اوس په دې 24 نمبر پیج باندې درې ځای لیکلی ډو یو نو. اول په سر چې ډو یو نو لیکلی نو دی لیکلی چې کاربوهایډریټ پرووایډ انسټنټ انرژي. کاربوهایډریټ چې دی موږ له صحیح انرژي راکوي، یعنی په ډېر مقدار باندې انرژي راکوي. او ډاکټرز ګیو ګلوکوز ټو ویک پیشنټ ان د فارم اف ډرپ. کله چې یو مریض ډېر زیات کمزوری شي، د ګېډه خرابه شي، په د باندې قبض راشي، نو چې کله د کمزورتیا ډېره زیاته سي وایي نو په هغه حالت کې ډاکټر چې دی د ګلوکوز یو ډرپ ورته لګوي. ګلوکوز څه د اصل کې دا کاربوهایډریټ چې انرژي ورته چې دی ډېره میلاو شي. بیا په دویمه کې ډو نو لیکلی چې ویټامین ډي از فاوند ان ملک. ویټامین ډي مې تاسو ته ووایي چې دا زموږ جسم صحتمند ساتي او زموږ باډي چې دی په صحیح طریقه باندې ګروت کوي. بیا د ویټامین قسمونه دي، په دې کې یو قسم دی ویټامین ډي، دا په پویو کې موجود دي. ویټامین اے ان کیروټس دا په ګازرو کې، ویټامین سی ان اورنجز او ویټامین سی چې دا په سنګترو کې، ویټامین بی ان لیفي گرین، کمې پاڼې چې شنې نه پکې ویټامین بی، کم ویجیټیبل شي نه زموږ سره شنې شنې پاڼې نه پکې ویټامین بی چې دی موجود دي. بل ډو یو نو بیا لیکلی چې تاسو ته پته ده ډفرنٹ مینرلز آر فاوند ان ډفرنٹ فوډز. مختلف قسم مینرل چې دي هغه په مختلف قسم خوراکونو کې. کیلشیم از فاوند ان ملک، کم کیلشیم چې دي دا په پویو کې. چیز په چیز موږ ته مکن وایو په هغې کې دي. کوچ چې ورته موږ وایو. د هغې نه علاوه لیفي گرین ویجیټیبلز او کم سبزیانې چې شنې دي نو په هغې کې دا مینرل چې دی موجود دي. د هغې نه علاوه آیرن دا یو بل مینرل دی از فاوند ان میټ، دا په غوښه کې، ایګز په هګو کې، ایپل په مڼه کې، سپینچ په پالکو کې ایټسټرا وغیره. پوټاشیم دا یو بل مینرل دی از فاوند ان بناناز، دا په کیلو کې، ټومیټوز په ټماټرو کې، بینز په شوپړو کې، پیز په مټرو کې، پینټس او زموږ سره چې کوم مونګفلي وغیره دي نه دا په هغې کې. بل د خوراک چې کوم شپږم ګروپ دی هغه دی واټر، اوبه. واټر از آلسو ان امپارټنټ پارټ اف فوډ. اوبه چې دي دا هم زمونږ د جسم دپاره چې کوم خوراکونه ضروري نو په خوراکونو کې یو اهم ګروپ دی. It helps to carry out all the life activities. د دې د وجې نه زموږ د جسم ټول کارونه چې دی هغه کېږي. نو اوس تاسو ته وایم یو کوېسچن دی ستاسو دپاره چې how many glasses of water do you drink every day. اوس تاسو په یو ورځ کې 100 ګیلاس اوبه چې دی هغه څکي. ډاکټران وایي چې تاسو 12 ګیلاس کې بیا چې دی 18 ګیلاس کوي. که 18 ګیلاس اوبه چې دی تاسو نشئ څکئ نو 12 ګیلاس اوبه چې دی خامخا څکئ، ځکه چې زموږ بدن چې دی ټوله وینه ده او زموږ بدن کې چې د هډوکي دي، غوښه د ټول چې د اوبو ضرورت دي، ځکه زموږ جسم په خپله د 80-90% پورې چې دی هغه د اوبو نه جوړ دی. نو موږ د اوبه چې دي نو هغه ډېرې زیاتې ضروري دي. بیا په دې کې دا یو کوېسچن شو. بیا د دې واټر خواته بل یو ورک کوېشن باکس دی، پکې دا لیکلي چې وی شوډ ایټ مور کاربوهایډریټس اینډ لیس اماونټ اف فیټس. موږ له کاربوهایډریټ زیات خوړل پکار دي په کوم خوراکونو چې کاربوهایډریټ دي، ځکه چې انرژي راکوي. او په کومې کې چې پیټ سي نو پیټس موږ زیات خوړل نه دي پکار، ځکه چې د هغې د وجې نه چې دی زموږ موټاپن چې دی هغه سیوا کېږي. او کم رګونه چې دي په هغې کې چې کم د وینې فلو کېږي نو هغې ته چې دی بیا مسله راځي. نو دا و فوډ ګروپس. زه امید کوم چې په دې به چې دی تاسو پوه شوي یئ. د دې چې باقي کوم نور ټاپکونه دي هغه انشاءالله زه ډېر زر اپلوډ کړم. که په دې تاسو پوه شوي نو ماشومانو سره چې دی ضرور وښایئ، ځکه چې ماشومانو سره موبایل وي نو دا ورته ضرور ښایئ چې چاته چې دی فایده ورسي. میلاو وشو د بلې ویډیو سره. تھینک یو ډېر مننه.